सर दिसो मैं दर्द खाई सर मेरे मुल्ला हंडे ज्यादा दर्द ले आ रहा पकम तरह बान बस मैं अंदर से दमई बस अंदर से वही चीजें दमोवा बस अल्लाह दे दमंग ईमान तो खैर की चेहरा शी तो खैर करा यकीन जी मिशते जो खबर शी यकीन खुदा मुझे भल्ला दे रहा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम रहो तो तुमको زمون ملګری چې دی عالم شیر باجا زمون همکار دی در راته ویل زما په سر درد دی او ډېر زیات درد دی نو دته ما ویل چې الحمدلله مونږ سره د سر د درد دم شته زمون پیر صاحب مونږ له دغه دم را کړی او دی راته ویلي چې په دې خلک دم وای الله به حق او الحمدلله تر ننه چې څومره خلکو په سر دړي او زما خواله راغلی یقینا دړي پې د نیم سیري درد نه علاوه چې نور عام دړي نو هغه زه دموما او په ګرنټۍ سره الله پاک ښه کوي زموږ څه خپل کمال نه دی خو دغه دم دی او دغه زموږ پیر صاحب مونږ ته ښودلی او چې مونږ څوک دم کو خکیږي دا زموږ ملګری عالمشیر باچا دی دی به هم دروغ نه وایو دی خو همکار دی زموږ ملګری دی رښتونی سړی دی د ده په سر وس دنډ دی تاسو ته ګوري چې دی ګډوډ دی انشاءالله زه به دی دموما او په درې دوه منټه درې منټه کې به انشاءالله تعالی په فضل د خدای الله پاک به در سره دا درد ښه کوي او بیا به راځه ته پوس کو چې ستاره سر در ښه شو کنه کنه ښه شوی دی عمر شاوي او که ښه شو نو بیا به عمر شاوي بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءاللہ چې زمنګ چرته یو او د چا په سر دړي او زما په مخ کې نو انشاءالله چې زه دم کوم الله پاک به سر درد ښه کوي د خیر سره د الله په فضل سره.